Acel timp care ta vorită, de acel timp de britul nazmalini uli ta vorită. Le că dădăm axat sere. Coala că te vă sună mai sare, cu eu de scale vă mai sare, pinze de scale vă mai sare, ta vorită. O voi mă la de gata de cu și de vatan nărag, ta vorită. Mă că tu nu mă dăl ta pe sama chitier cu ta vorită. Au tace cam de rură de caca care vă răprote ta vorită. De scule că arde cu și de ta vatan nărag. ته ذکر دې د لالا د ډیر غټ روپي بنده ده دا روپي چې اخلاص شي کنه ته مې خو پارم د لا چوم د روپي بنا غونډي لا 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 ستا بابا کې خرم ساتو دا یا بابا کې راوړ کنه انا کده دا غنی له و چې تا ته ما دا غشا شپاتو خبره کوج به کنده او پسور وا وختم کنه کنده یلا ما د ټپا یاد شو وک وک چې دلته نوې په کنده ور پسې واولا لدل ونګو احمد لالا دا پریدا په دې خبره مې پوهه کا چې تاسو مې لري ته وروختم کړه کاروبار بس کو کاروبار لالا کاروبار نو خدای ته خراب دي خدای ته څه کم دي یو هوټل دې مان نه مې ما ته ویلې دي ما ته ویلې هغه ډرمې چې کوي هغه پهلوان نه دی ته پونه چې وای مان نه مې ما نه مې څه کنده د پڅټ صابون و ما هوټل نو مې داسې تټی کې پی کې کس شي چې پی کای دې پی کې پی کې پی کې هوټل دی اقرب اقرب پی ګلم د قشای اقرب هوټل دې دغه ته واورې ته ته کار بو کو نو خمنګ باندې چې کم دې سو خرم نه تري هوټل ته ورزو لکه د مار نو مو دې چې بې مونږ له سکار روزګار راکو د خدای تعالی غریبانان یو ته له هله ډیره ګټه روپۍ بند ده ډیره ګټه په خو خدم ولاګه او چې مونږ چې کم دې مونږ په خو خدم ولاګه او ته به کار مزدوري مهنت مشقت پکو او کو ته ول شلې بیړو لالا الا با کوټ ته دم کنه ځان له دوا دو روپۍ برابر کم کنه تاسو دوا د قائم دی خدای یې غنه ک ډمپر مې پزړ ډېر سر خرمان دی چې مخ کې بګې دوار رونه ناس ته کلندر او زړه وره لالا ډمپر سره به ګورو تا وری دو خو چې اول د خزو کوم دا واتو کم کنه او لکه دمار روان تا وری در دې بیا به ګور تر دې اوس ته ودو هما ته چا وی یو منیجر پکې دی او دې یو نیمه روپۍ مخو کې نیولې دا او ډېر بد اخلاق منیجر دی وای پډا دې کوي در باندې چنجي اون تکې دې دوه شو بوتل کې درې باندې مو ټنګو وی راځه لا لا لنج جوړ نه کی کنه نه جوړې مونږ چې کم دای زما روپې باندې زما روپې راوځي روپې الله دې لا لا روپې راځه د کی بخیر Thank you.
د دې نه مخکې مې دوه چوټي کړه کسٹمر لکه چې چور غړو نه او پیس پېته په خپل خوړو ورا کدا لو به دا پکې وې کنه نه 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 یاري نه دا کوسی نه نه سودې دې نه کې چې دا شې منګو دا موږ سترګې باندې دي جی لالا برخ کاری پاتې شوې دي دا چرګان کوتري موتري لالا ډېر کولی لالا پکې ټټي ټول سره دې لالا یو پکې تا وره لالا څه کې سیده کې چن دا ورشه الله غو نظر بو کې وړره د شابه کسٹمر ټټ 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 ټنګ ټټ تنخا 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 خبر را تو چکن کڑاہی مٹن کڑاہی چکن ہانڈی سیخ کباب چپلے کباب پولاؤ کابلی پولاؤ اور شرما دایو شم نشتا من سے صرف دال ٹنڈے اور کدو دیکھ در سے راوڑم موږ له روز پکارو دا څه وتا د کوم ځای دی د ثوابه خله ثوابه کوم ځای ثوابه دی د ثوابه ما د ثوابه په شي ګان را اچو وتا وی وایا په ملو سر کو چی و ګوري نو ډیر می خرابې خولي خولي د ثوابه د خولي خولي د ثوابه لا لا په خو دې مو بي خو نه ما ستو په دې باندې شروع کړې سوابه بس یو تفوکه نو ما وته نیکه تفوکه لن غادر انا نیکه ملګری تاسو به کشمیری چی اسکی او مون سره بالکل نتن ملاوی کی خواته اوتل کی ملاوی کی هر تا بوس کی خدای دې کو نه پاسه تاسو په ما ډیر زور د اوتل باندې بڑا نانو لا لا کوم بوتان دی لا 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 دا ته نه پیژنې نه کنه لا لا دې ته دا دې ته وای د ډراکو بوتل دا سوډا واټر رچوش کې به به ته ډراکني کې یو نه څنګه نه چیرې کې وو نه کټې او دې ته خبرو کدا لا دا وګوره دې ته دا بوتل واله وبدي ګرامي دا لا ولوسکا ته دا وګوره په وطن کې خودو بنښتا ته دې خو نه مړاو او بس موږ د وطن د چینو یره کا ته اوس کنه لا لا دونه مزیدار وي دا بل شان وي خدائی ڈکا سار شو دا ٹیم شو مون بتش کارو نہ کو مارا ہنیو من بخاوری خدا دا پوری لالا لالا پریز دی پریز او بدی پریز کے بعد اسے سشنی می وی پرتی او غ منیجر چ کم دی ٹک لاس گورا اور دیر کبے خبوتی دی تا وری را را پسی نہیں سی د شکارو کا ہے تم گورا ملئی پکی را واخ ما سار لے را والے مری گ ملئی پری دا لالا ملئی پری دا تم منیجر گورا تو ان می وی می وی را لما او گون رونو بے اخرو لکا دمار تا وری دا سارنا گو خا گوم سارنا گوم وای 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 سپانه سم منیجر سیو لالا می د وطن راغلی پریج نه دی دی پرچ کنه دی دی یا خان ماره وی چې شپه کې فوټبال د مایکوم کسٹمر راغلی ورته د کیره شپه نه کده خوراک پسند نه پاجنګ والا کما دا کا خو دې مو بي خوراک والا کنه خوراک والا کنه
لالا منی دست بیا لگیاری دارو بوی سای کتاب کنی زده حیرانه ما چه دا دی خلق و سرده دون روپه دا کم تارا پراغ دیده روپه خوز ما دیره بنده دا مانا ما دی خودی و یارا دا خلو دیده چوا ما زمان ما شرگین دا خلو بدره ما چیت تر پیره ما ستا دا دی روپه خو مونگ دا مازگر او کنن دا بکر دا روپه را دا دا کسبا که رو بنده دا اوز کنن تر آزا کن حساب کتاب کنی چه دا تپوس کرو کو چه دا روپه دا کم سیر دا دا دون را روانه دا او کنن دیره بیدره روپه دا اوزا نیدر صاحب سال دی نیکانو سر دا دونو روپے دا کم سیڈا راغلا تیر کولی سوال لیو گزوانا او زمان نیکان دا ٹول روپے پا اکٹا افیکس کے پیدا کردے افیکس؟ افیکس او زمان واتر کی خالق دخار نکاتا ہوئی تاگی نخو پیڈر خدے پلوان گاڑے خودے کر خدا خدے دالا ظالم افیکس موٹر دا تنے آدم اکٹا افیکس یو پریمیر فوریکس بروکر دے کم چھے بتا پہلے نم نوم آوری دلی دا تاس لے درکی جدید ترین بین الاقوامی سرویسونا کم چھے دے اہم فوریکس پلیٹ فارم نا ڈیز جات خدی اور پاسانے سر منافع گٹلو وعدہ کی اکٹا افیکس تعلیم مہارت اور خود مختار ترقی مطابق تھی مارکیٹ کی تازہ ترین بصیرتوں تاوان ناپاک ڈیمو اکاؤنٹس او پیشور تاجران دا پارا ویبنار گنتے خدمات دا اکٹا افیکس دا طرف نہ ہر ٹائم حاضر وی بہترین اردو ویلو والا کسٹمر سروس اور مارکیٹ کے پلوی سطح ڈپازٹ اور ویڈرا دا وجنا دادا سلے بہترین ٹریڈنگ تجربے ضمانت ترقی ہم نے ناک ٹرافکس انسٹال کے اور پی کے ٹی وی بونس کوڈ استعمال کے اور پھر پہلے ڈپازٹ پانے ڈبل بونس تر لا سکے ارے خدائی کو زما دا روپے چرا آزاد شی ٹولا بدی شی بند ہو لا لا دا کڑا ناس دے قسم دے جوج نما بس دی روپو نہ وولا کنا بدی تو دی روپو نہ وولا کنا ٹھیک ٹھیک وولا کنا ظالم پتہ میں وس نہ رتی زان دا واما ٹھیک ٹھیک بس ٹھیک ٹھیک بس دا تیسر روپے نہ پھلرا نو ہوئی دنو چھکئی برا راخی یارا نو سوار دیر دا واری نہ ہوا تو کاری داس دا نو سوار بمو بدی حکومت کی پری دو اوری آئی ہے نہ کا سکم راکم کھونے دی چھتا دلدہ دوں نہ برابر دے نہ والا کا سکم ہی گورے صرف اڈر کا ہوئے دانا سوار کری لگی دے بے بلوانی ہے وارو لگوں گا سوار کیلہ وڑوڑے ہو دا کیلہ دم ہوتا چکو مجھنا سادہ نہیں سنگ بخت دے گو میں کاری سے تو سلیوانے ہو نہیں ماں چکو ہاں برابر برابر امین ماما خود صرف چکوڑا میں جمال گمال کا مجھے بنابدا تو کنا تو دولی کو ٹنگی ہوا لے چنچے او سارا پوشوی یو دو کو تے سر تے سیوا ماما دی مینہ چیزان لے مخام پو ہمون با ولی خوری خونو گا مون سخام مارا ولی گا لالا ولی گا سبا رو کتا چنچے سارا ما دو پسٹ سابون ہو نشتا لالا لالا ولی گا سبا رو کتا خوا ہوا زادا نگی اقوا کنا زمائی سمبا کیوا کنا چکی بھیا ڈیل خریا بنو کری ہر سکھ سب شام کو نہیں مسالہ سوی گرنجو دادی گزار دو گزار دو گزار دو گزار دو مخوب کا بڑا کاشا
چا بیٹھا را بیٹھا را دیکھو راشا او خان جی شبا خوری دسے پر دل گور شبا یو کپ چہرہ ول پسر میں دل شبا ایک قمقلا ای شودا ای خرا ای بی وقوفا ای دبر میندو دستا کرون دی لا لا دا ودی جاری دا تو خپای دا ودی لا لا نہ کڑے غلط کار تو گور دمنگ مشران گور منگ بھی تے نہ شبر داش کولے او جامے دے خاصے زبے دل بخپل داش وینم او زما لالا تے گور ڈر غلط نظر دیو تے گور کو تو میں وین دے مینیجر صاحب راشا مینیجر صاحب داش دی یار دلتا نہ کدا شکار دے دمنگ کسٹمر دے دے چے آرڈر یو کو دلالا پو خے دا چے پہ ورٹ پیشو کپڑے لگی سواش لالا دے ڈر بیزتی او کرا پمائم گزارنو کو نہ کسے کار دے دمنگ شر دے گورے نشم برداشت کوئی دی بیزتی ما دا پرے سے بس تا زمانہ کرے تے تا پوس کم کنا ولے مش سمس لدا گورا دے تا دتا س کم خل خل کرا وستری نو گورا انسان نو خیر غلطی کی سا کپڑے س کھا کڑے تا لے لگ پدی او خے دے چے مے وڑن سو دمرا کو پر کوئی نو کچھ تا پدی گزار کے بس تو بوس چرتا تم دا بس چرتا پا چرتا بس جندے تے بدل لپا کی وینزی کنی بلوی جوڑا والم پدی خدا مطلب شت مزدور سڑی میں گزار ہوں گا امون غریبانا نیو او گرا دونا بیکار نیو ہر دا غلطی کی کرے پتہ چے وڑی کرے بس نو غلطی کی چ تو مرستا سو خدمت کی نو خیر دی لگا گزارا کا غریب سڑی دی نو مرس پکاوی مزن کی چے غریب سڑی مس پک کی نہ کا بس من لاڑو من نور کار نہ کو او غریبانا نیو او من گرے تے بیزت اے کارن نہ کو لالا تو چیزو بل وطن دا ال تو ٹوٹا ٹوٹا پک کر تو گزار نہ بکا روبار روان گزار دا چیزو چرتا سالے کے